زما هلته په مصر کې بایسکل رانیولی و، ورزش مې دی ورزشي بایسکل مې اخیستی و. باران اوس باره د خاورې ټولې پر ما تویېدلې شم. زه درس ته اوس مسافر شوی یم، بیا تر نن مسافر یم. ته چې مړ سې تاسو باید څوک څنګه یاد کړي. د دغه شي لپاره کار کول پکار دی چې موږ مړه سو. السلام علیکم قدرمنونکو، جوړ بخیر ستړي مه شئ. ځانګړي مرکې ته مو زه شیرزاد سرکلی کوم. نن د اسلامي علوم برخه کې د ځانګړي استعداد درلودونکي ښاغلي مفتي بشیر احمد الحنفي راسره دي. د ده د زده کړو اړوند، د ده له لاسته راوړنو اړوند او د دغه برخې سره د علاقې اړوند به بېلابېل موضوعات مې بحث وکړو. راسره پاتې شئ. مفتي صاحب ډېر ښه اوسئ. ډېره مننه، خیر اوسئ، خوشحاله اوسئ. په سر کې که په ډېر لنډ ډول باندې خپل د معرفت په اړه باندې لیدونکو ته ورته ووایاست ستاسو ژوند او ستاسو د ذکر. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم بشیر احمد دی، تخلص مې الحنفي دی. موږ د هلمند ولایت یو او پیدایش مې محله په نادعلي ولسوالۍ کې شوی دی. او د زده کړو څنګه مو د دې سره علاقه شوله چې تاسو اسلامي علومو زده کړې ته راسئ او ډېر پراخه مختلف شئ؟ زموږ کورنۍ چې ده متدینه کورنۍ ده، په اصطلاح په اخوندزاده خیلو مشهوره ده. د کوچنیوالي څخه ماشومتوب زه ډېر ماشوم وم. زما پلار زه درس ته وهڅولم، نو ما ابتدایي درسونه ما خپل پر پلار ویلي دي. قاعده مې پر هغه ویله قرآن کریم، او په هغه وخت کې زما عمر ډېر کم، زما پلار زه مدرسې ته واچولم. نو یو څلور پنځه میاشتې ما درس وویل، تر شپږو میاشتو پورې بیا تحریک سقوط وکړ، بیا زما څه درس پاتې شو. بیا په 1303 کې هجري شمسي چې دی، په دې کې بیا بېرته زه لښکرګاه ته زما پلار راوستلم. د حافظ باسط صاحب په مدرسه کې ما بیا درس شروع کړ، مرکزي دارالحفاظ ورته وایي. دلته ما قرآن کریم حفظ شروع کړ او درویشت سفریم دلی حفظ کړ. باقي بېرته بیا ولاړم په روضة الاطفال کې د حافظ اغولي صاحب په مدرسه کې. دواړه د خدای پاک ژوندي لري، ژوندي دي هم دي، خدای دې صحت ورته ورکړي. په هغه کې ما قرآن کریم حفظ کړ او پوخ بیا کراچۍ ته زما پلار زه کراچۍ ته واستولم. هلته ما قرآن کریم پوخ کړ. هلته بیا د عربي ژبې زده کړه شروع کړله 2 کلونه. بیا مې هلته معهد ووایي د عربي ژبې، او بیا مې درس نظامي پسې ول. بیا مې هلته دورادیس تکمیل کړي. مخکې تر دې چې زه دورادیس تکمیل کړم، زما شوق و چې زه باید عربي نړۍ ته ولاړ شم. نو له نیکه مرغه زما بخت یا نصیب چې و هغه په ازهر کې و. نو هلته ولاړم او په ازهر کې مې د شریعت د پوهنځي په پوهنځي کې داخله وسوله. هغه چې مې کله خلاصه کړه، بیا مې یو فاصله ورکړله. په دا فاصله کې بیا ما دورادیس وکړ. دا معنی چې ما هم دورادیس کړی دی او هم دا معنی چې پوهنتون مې ویلی دی. یعنې زما سره دورادیس چې په هغه وخت کې هغه معادل په لیسانس سره، اوس په ماستري معادل دی. او بیا مې مستقل لیسانس په ازهر کې بل په فقه او اصول فقه کې وکړ. او د پوهنځي ما د فقه او د اصول فقه پوهنځي انتخاب کړل. په هغه کې بیا اوس یو کلن ماستري هم تکمیل کړې، درسي مرحله. نو اوس یو کلنه درسي مرحله دکتوري هم شروع کېږي. هغه به انشاءالله تکمیلوم. د دې هیله چې دغه برخې ته ولاړ شئ او ډېر مخکې په ښکلا شئ. څنګه مو اسلامي علوم ته برخې ته مخه کړله چې دغه برخې ته رالاست او ډېر مخته پکښې ځئ او ډېر داسې د زړه د اخلاص په یو ډېر ډیپ ژور پکښې تللي یاست؟ زه طبعا ما لکه مخکې چې تا وویل، ما زموږ کورنۍ متدینه ده. زموږ فامیل یا پلار یا مور ما هڅوي زده کړو ته. زموږ الحمدلله 12 وروڼه، یو شهید شوی دی، 11 ژوندي دي. په دې کې 9 وروڼه حافظان د قرآن کریم. ماشاءالله. په ما پسې متصل چې هر څونه وروڼه دي تقریبا تر 5مه پورې، هغه بیا دا کال دور حدیث کوي، فارغېږي، عالم کېږي به، یا به راتلونکي کال عالم کېږي. یعنې عالمه کورنۍ ده. نو دا یو سبب د دې دی چې موږ دیني علوم ته مخه کړې ده. ما یو مناظره کتله د دکتور ابراهیم الخولي، دا اوس وفات شوی، اته میاشتې مخکې، خدای پاک دې وبخښي. نو ډېر ژبغړن دی مناظر دی، ډېر، او فارغ د ازهر څخه دی. په الجزیره کې د التجال المعاکس په نوم باندې پروګرام و، په دې کې به ما دې کتئ. نو ما دا زړه و، دا مې ارمان و چې زه باید د دغه غوندې یو علم حاصل کړم، یا ده چې چیرې حاصل کړی هلته ځان ورسوم. نو د هغه څخه ما هڅه پیل کړله او الحمدلله کامیابه شولم. ازهر ته په 2018 کال د اکتوبر د میاشتې په 5 تاریخ زما پرواز و، چې نور ملګرو ډېر کومک زما سره په دې کې وکړي. د هغو څخه مننده یم او الحمدلله په خیر سره ولاړم، تر دغه اوسه هم هلته یم. یعنې ډېر به زیات خوشحاله یې په دا ورځ باندې؟ ډېر زیات بیخي. که څه هم سفر ډېر زیات سخت، زما سفر ډېر نه خوښېږي. سفر کنې زما د ژوند اکثره برخه په سفر کې تېر شوې. ما ته ویل زه چې په 1900 د تحریک په اخر کال کې زه درس ته اوس مسافر شوی یم، بیا تر نن مسافر یم. ډېر وخت درس ته نه خوښېږي؟ زه دغه راځي، زه سفر ډېر بیخي نور اصطلاح د سفر سم بیخي کرکه شوی دی. ډول تقریبا د ژوند یوه برخه دی، په د ژوند یوه برخه نه، بلکې ډېر زما عمر اوس په 21 کې دی
او ما به 21 تر 22 ډېر سفر کړی. زه الله پاک چې بس بریالیتوبونو ته ورسوه. دا راته وایي چې څو ژبې دي ځای؟ زما عربي ژبه زده ده، پښتو مې خپل ژبه ده طبعا، اردو مې زده ده، دري مې زده ده. دري مې ډېره قوي نه ده خو ښه ده، مطلب خپل مشکل په حل کولی سم، چا ته جواب ورکولی سم، ورسره ویلی سم، تفاهم ورسره. انګلیسي مې کمزورې ده، غواړم انشاءالله چې انګلیسي ژبه زده کړم ډېره انشاءالله. د زده کړو ماحول، د زده کړو طرز طریقه په افغانستان کې داخل او نور نړۍ کې تاسو هلته ګډون کړی دي، په ځانګړي ډول مصر کې لاندې کې توپیر ووایاست؟ څنګه زده کوونکي څه ډول لیسانس کوي، څه ډول مواد ته انتقالیږي، دلته څه ډول طریقه ده، کومه ښه طریقه ده؟ طبعا د عربي نړۍ او د افغانستان او د پاکستان او د بنګلادیش او د هندوستان یا خصوصا د دیوبند مسلک درس طریقه چې د درس نظامي چې ورته وایي ډېر توپیر کوي. دا درسي مرحله چې ده په افغانستان کې چې تدریسیږي دا کلاسیکه درسي مرحله ده، یعنې دا معنا په دې کې هغه کتابونه دي چې د سوونو کلونو څخه تدریسیږي او هغه تر ډېره تخصصي او فلسفي کتابونه دي. ځکه زه مثال د نحوي ورکړم، دا چا چې نحو ویل هغه به پوهېږي، مثلا کافیه ویل کېږي، جامع ویل کېږي، غفور ویل کېږي او هدایت النحو ویل کېږي. په دې ټولو کې سړی نحو نشي زده کولی، فلسفه د نحوي زده کولی شي. صحیح ده؟ اوس که ته غواړې په عربي نړۍ کې نحو وایې، په تا باندې نحو زده کړي، د نحوي قواعد در باندې زده کړي. صحیح ده؟ او په داسې قواعد چې ته بیا وکولی شې په عربي ژبه خبرې کړي. دلته مثلا موږ 4 کاله سر پر سر نحو وایو، خو موږ بیا یعنې ګرامر وایو، قواعد وایو، موږ بیا په عربي ژبه باندې خبرې نشو کولی. توپیرونه د عربي نړۍ د درسو د عربي نړۍ د تدریس او د دې ځای ډېر زیات توپیر دی، تقریبا د مقایسې وړ نشي کېدلی. یعنې تاسو ډېر یو مستریح درس زده کوئ، درس وایاست، درس مستریح دی، مواد مستریح دي، استادان امکانات درته برابر دي، تخصص. بل تر ټولو ښه شی دا دی چې هلته په یوه تخصص کې تاته استاد، مثلا که ته فقه وایه د فقه متخصص تاته فقه تدریسي، که ته معاني وایه مثلا د معاني متخصص تاته معاني تدریسي. داسې نه دی چې یو سړی ګرد تدریسي، دا کېدلی هم نشي. دا که چا کول هغه امام غزالي صاحب مثلا هغه استثناء ده، داسې نه چې انسان نشي جوړېدلی، د امام غزالي جوړېدی سي، خو دا د دې سبب ګرځېدلی دی چې هر استاد هر څه تدریسي، کله کله ځینې 14 کتابه تدریسي په ورځ باندې. نو دا د مسلک د کوم فن یا تخصص چې دی هغه تر سوال لاندې راولي. بالکل. ماشاءالله د فصاحت او بلاغت برخه کې ډېر ښه یاست، معلومات هم ډېر کوي ټولنیز رسنۍ باندې. یو انتبه دي پکښې داسې مضامین شته چې لږ لږ ته سخت کله کله خامخا زما په درسي مرحله کې که دغسې په زما د دغه او کوم بیا ډېر توسعه دواړه کله زما د منطق سر نه ده جوړه، لوستې مې ده، زده مې دي، د دې په خاطر مې زده کړي دي چې منطق چې دي په کتابو کې راځي په کار باندې. من لم يعرف المنطق فلا ثقة له في العلوم، دا یو قاعده ده او منطق ضروري دی، خو دونه توغل پکښې کول یا دونه عمیق پکښې تل لکه څنګه چې د افغانستان چې نور برخې پاتې. زموږ افغانستان کې مثلا 4-5 کاله منطق وایي، په پای کې یو سورت د قرآن کریم نشته، یو سورت حفظ دی د قرآن کریم، پر یو حدیث ویلو باندې، حدیث شریف د صرف ویلو باندې قدرت نه لري. نو د منطق سره څه فایده کوي چې ته قرآن کریم نشې لوستلی؟ په تجوید خو پرېږده، تجوید خو هېچا بیخي اصلا تدریسیږي نه. بل تر ټولو غټ مشکل چې دی زموږ په تاسو یو د مقایسې وړ خبره وکړله چې د څنګه د مقایسې وړ دی. مثلا ته که دلته مثلا درسونه وایې په افغانستان کې په ډېرو مدارسو کې به ته د الف تریا پورې درس خلاص کړې، تا ته قلم پلاس څوک نه درکوي، د قلم پورته کېده. حتی ما د حفظ چې کوئ په افغانستان په هلمند کې، نو ما ته قلم چا په لاس نه دی راکړی تر پایه پورې چې زه یې پورته کړم قلم. او دا څنګه ممکنه ده چې یو څوک ډېر ښه عالم واوسي، یو ډېر متخصص عالم دی واوسي، په خپل مسلک کې ډېر ماهر عالم واوسي، خو د خپل علم سره مړ سي قبر ته انتقال کړي، نه پر دې چې د پر کتاب ولیکي، نه پر دې چې په ورقه ولیکي، سوا د خلک استفاده وکړي. بالکل. هلته تاسو اوسېدلي یاست مصر کې، الازهر کې، یوه داسې ډېرې جالبه خاطره راسره شوې که ډېر لنډه چې ډېر ښه خوند یې درکړی، زده کړي او لیدونکي هم ورڅخه خامخا که چیرې مسافر کېږي، یو بله جالبه خاطره یي چې مثلا تاسو سره مخامخ شوي یاست، دی بیا هغه اړوند سره مخامخ سي. او زما هلته په مصر کې بایسکل رانیولی و، ورزش مې ورزشي بایسکل مې اخیستی و. نو دا ورزشي بایسکلان چې دي د شا ټایر چې دی نو دا ډبل دی او بل هغه میټ ګاټ نه لري. باران اوس باره د خاورې ټولې پر ما تویېدلی شم، نو باره خراب سو. اوس زه اریان یم چې د په مصري ژبه کې، مصري عربي ده خو د فصیح عربي نه ده، چې د بایسکلان چیرې جوړېږي، بایسکل سازي. نو غالبا ما د یو چا څه پوښتنه وکړه، هغه راته ویل دې ته ادعو العجلات وایي. صحیح ده؟ نو ما زما څه ورک دی، باره یو ځوان سره سو
برای درزاز درشه باید لام پای دو درو کوچه نمیستلم چی نمیستلم بسکل ساز چه دیگه تیوه درولم چی بدونم برای لاک 500 روپیه اچاچ ما تلار روش داله برای مرتول چوب 500 روپیه چی شغاله وای ملارم درش داله برای مرتول چی داخل انسانیت تازه مستر لا تازه ما وقت زایا کی وای یعنی زو دلت استاد پارا نه مجاری دلت په کوڅه کې زغلم بیا مر سره جنگجال بیا یو دوه درې سمجر نور الله براغول چې داخل ګوره بهر سره خلی دي ته زده سپیشال داخل استاد په ګلتر نه دي خبره ده ناجایزه کارت مرزه مرزي خلاص دا یو ډېر جالب مشت د افغانستان دی یو تفنن ښه ډېر ښه اوسنی وخت کې اسلامي نړۍ په کوم حالت کې ویني ډېر لنډ وایست اسلامي نړۍ اسلام مثلا د اسلام اصولو ته تطبیق کوونکي خلک داسې ویل کېږي چې په افغانستان کې اسلام ډېر تطبیق کېږي دا خبره خورا ډېر مخته کېږي مثلا وایي ښه مسلمانان موږ ډېر لنډ کو وایست دا خو داسې پوښتنه ده چې په لنډ نه جوابېږي خو خیر دی اسلامي نړۍ چې ده څنګه چې ښایي هغسې نه ده ښه مسلمان دا هم ښودل سوی دی چې د خپل اولادو ته رزق وګټي خپل بچو ته رزق پیدا کړي ښه مسلمان دا ښودل سوی دی جهاد ته ولاړ شي ښه مسلمان دا ښودل سوی چې یو شی جوړ کړي ښه مسلمان دا جوړ سوی دی چې ولاړ شي ځنګله ته بوټي وکړي راشي په بازار کې خرڅ کړي تجارت وکړي د ټول اوصاف دي اما اوس معاصره نړۍ چې ده موږ چې په کوم معاصره نړۍ کې یو دا زموږ د مسلمان لپاره یو چیلنج دی د دې معاصره نړۍ یا د معاصر تمدن د الکترون څنګه وایي یو اتومات تمدن دی د اتومات تمدن مسلمانان ورځ تر بلې وژني خو مسلمانان بیا هم نه پوهېږي په هېڅ یو صناعت کې په هېڅ یو جوړښت کې په هېڅ یو فابریکو کې په هېڅ یو سلاح کې په هېڅ یو حربي وسایلو کې هېڅ مسلمان نه دي جوړ کړي په داسې حال کې چې هغه سر مسلمانان راشي مثلا په حساب کې په جبر کې په هندسه کې په فزیک کې په طب کې جالبه دا ده ما بلوز کتاب کتی د طب په طب کې خو موږ ابن سینا لرو پر دې باندې اوس فتوا یو چا لګولی چې دا کافر دی پر دې باندې کفر د ملحد فتوا پر دې باندې لګېدلی ده فارابي چې د فزیک استاد دی دا یو چا په دې تورن کړی دی چې دی ملحد دی صحیح ده یا کافر دی څو ډلې ټپلې دي په جوړې سوي دي د هغو یو د بلې مربوط کړي نو دا نه عصري علومو ته لاسرسی یا مخ اړول یا د عصري علوم څخه مخ اړول د متمدنې نړۍ څخه مخ اړول دا موږ د اسلامي نړۍ حالت نشه کوي خو ناامیدي نه ده پکار صحیح ده خو دا یو اشتیا پکار ده او انقلاب د اسلامي نړۍ کې پکار دی دا انقلاب یوازې د علم د لارې راتلی شي صحیح ده که اسلامي نړۍ هر څومره وجنګېږي بیا هم د ښه ژوند د جوړولو لپاره د تمدن ته ضرورت لري او دا تمدن د معاصرې ټکنالوژي او د علم په وسیله باندې راتلی شي او د دې دا معنا هم نه ده چې د دنیا څخه تېښته د ټکنالوژي څخه تېښته د تمدن څخه تېښته اسلام ده اسلام شاتګ نه دی نه صحرایتوب دی نه تخلف دی نه یو رجعي فکر دی بلکې اسلام یو کلتور دی فرهنګ دی واقعیت دی یو علم دی یو هر څه دي چې موږ په ژوند کې هر څه دي چې موږ ته ضرورت لرو په ژوند کې په دې هیله چې مسلمانان د غفلت د خوب څخه راویښ شي او خپل اصلاح کې ژوند ته راسي او د الله پاک مستقیم لارې ته راسي زموږ په ټولنه کې یا زموږ د هېواد خلک په دغه وروستیو کې ډېر په ټولنیزو رسنیو باندې بوخت دي ستاسو په فکر باندې ښه استعمال یې څنګه دی او دوی ته په کوم نظر ګوري په دغه وروستیو کې ټیک ټاک دی فیسبوک دی اوس که فکر وکړو مثبت استفاده ورڅخه کولی شو خو تر ډېره پورې یو څه داسې پکښې په غفلت کې بېده معلومېږي ستاسو د لیدلو په اساس باندې څه ډول په کوم نظر دوی ته ګوري او ښه استعمال یې سره په رسنیو کې په د سوشل میډیا کې یو شی ما تجربه کړی دی شهرت دا یو داسې بده پدیده ده یا یو داسې یو بد خوب دی چې ځینې ځوانان یې ویني یا ځینې خویندې یې ویني چې د هغه سره د هغه حیا هم له منځه ځي د هغه اخلاق هم له منځه ځي د هغه دروندوالی هم له منځه ځي د هغه وقار هم له منځه ځي د هغه عزت هم له منځه ځي هر څوک هڅه کوي چې زه ډېر مشهوره سم او دوی داسې فکر کوي چې دا شهرت یو ډېر ښه شی دی حال دا چې شهرت ډېر ښه شی نه دی تر څو چې ښه استفاده نه شي ناحقه شهرت موږ زه کله کله ملګرو ته هم ځم ابوجهل هم ډېر مشهور دی تقریبا هر مسلمان یې پېژني حتی کافر یې پېژني خو چا ته فایده نه ده فرعون هم چا ته فایده نه ده رسېدلې نو هر شهرت سړي ته ګټه نه رسوي هر شهرت انسان ته فایده نه رسوي له بده مرغه باید ووایم چې زموږ ځوانان د سوشل میډیا چې ده ټول نه شي طبعا عمومیت باید ونه وکارو ځینې باید ضرور سره کښېږدو یو شمېر یې سم نه کاروي حتی زه ټیک ټاک کاروم
هلته دیني مسایل پکښې وایم، خو دا ما دا تقریبا یو کال کې ټیک ټاک پرېښی دی، ځکه ټیک ټاک ته ورننوتل بیا د دې افغانانو حالت کتل، بیا چې په دې کې ښځې دي، په دې کې ځوانان دي، دا د انسان څخه که دی خو خپله نه شرمېږي، حیا په دې کې به نه وي، ته ورسره شرمېږي، ته یو قسم په زړه کې دردېږي. نو تر دې دا دی سړی استعمال نه کړي. که څه هم ما په ضرب د یو کال کې 31 میلیونه لیدونکي ولرل د خپل مختلفو ویډیوګانو څخه، یعنی زما ډېر معلومات تلله، خو ما تقریبا زه صرف اوس یوه روژه بل روژه ټیک ټاک کاروم، هغه ژوندی لایف پکښې راځم. نو دا سوشل میډیا چې د په عموم کې ځینې کسان د ټوکو دپاره کاروي، ځینې کسان د عبثیاتو دپاره کاروي، ځینې کسان بې فایدې نشرات پکښې کوي. دا زموږ ستاسو لپاره یو ښه وسیله ده. موږ کولی شو چې د دې لارې څخه خپل فکر یو ځای انتقال کړو، ښه پیغام نړۍ ته ورکړو، ښه پیغام خپل انسانانو ته ورکړو. د دې لارې موږ عامه پوهاوی باید په دې کې خپور کړو. غرب د فیسبوک څخه د عربي پسرلي په نوم باندې دغه جوړ کړي په عربي نړۍ کې یو کشمکش مظاهرې وې چې مصر پکښې خپل حکومت د لاس وبایلی، لیبیا پکښې وبایلی، تونس پکښې وبایلی. خلک د سوشل میډیا څخه داسې استفاده کوي. زموږ خلک ټول ورځ ورته ناست دي، فضول بیکاره فحش خپرول، فحش انځورونه پکښې خپرول، فحش ویډیوګانې پکښې خپرول، او دا تقریبا هغه یو عملنامه ده د انسان دپاره. هغه لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې دوی ملایکې د انسان پر اوږو دي او هغه ستاسو ښه او بد لیکي، صحیح ده، کرام الکاتبین دی هغه کې. نو هغه تقریبا دا هغه خو دی سړی که فکر وکړي دا هم ستا دپاره یو شی دی چې ته مړ سې، ستا شاته یو مفت کړي پاتې دی، ستا مفت. ډېر داسې کسان دي چې مړه سوي دي، د فحش ویډیوګانې شته، د ناسم ویډیوګانې شته، د بد الفاظ شته. دی هلته په خبر کې اوس دا ارمان کوي چې د زما ویډیوګانې څوک ډیلیټ کړي، د زما لیکنې څوک ډیلیټ کړي، خو څوک د ده سره دا مرسته نه کوي. طبعا دا خو یو فری کریډټ دی چې ده ته روان دي، یو مفته ګناه ده ده ته روانه ده قبر ته. ولې ده فحش خپور کړي، د بدې خبرې خپور کړي، د داسې افکار خپور کړي چې د دین او د اسلامو خلاف دي، یا مثلا د ټولنې خلاف دي، یا د اخلاقو د پستو اخلاقو په نتیجه کې داسې افکار د وړاندې کړي دي یا ویډیوګانې وړاندې کړي دي. نو دا شی زه ځوانانو ته همیشه دا وایم چې استعمال یې کړي. څوک د سوشل میډیا څخه تېښته کوي دا هم ښه نه کوي، استعمال یې کړي، خو په ښه طریقه دې استعمال کړي. استعمال یې کړي په یو ښه چوکاټ کې دې استعمال کړي، استعمال یې کړي د یو ښه د فکر د انتقال لپاره دې استعمال کړي، نه د دې لپاره چې ځینې کسان ټایم پاس کوي. ټایم پاس دا داسې معنا لکه چې څوک لوبه کوي بس ټایم پاس دی، دا لوبې وکړه، ډوډۍ وخوره، ویې څښه. دا تقریبا سړی فکر وکړي حیوانات ته نږدې یو شی دی. حیوان خوراک یې څښاک یې بلې چله نه کوي، دا خو بلیس نه دی. ته خوراک وکړه، څښاک وکړه، ټایم پاس وکړه، بېرته مړ شه، خلاص یو ورځ به ضرور مړ کېږي نه. نو تا اوس د انسانیت ته څه شي پرېښودل؟ ته چې مړ سې تاسو باید څوک څنګه یاد کړي. د دا شي لپاره کار کول پکار دی چې موږ مړه سو شاته یو ښه فکر پرېږدو، یو ښه خدمت پرېږدو، یو ښه تګلاره پرېږدو، یو ښه طریقه صدقه جاریه پرېږدو. دا ډېر خلک استفاده ځینې وکړي. نو زه په دې اړه خصوصا ځوانانو ته دا یو پیغام رسوم یا د ورور غوندې نصیحت ورته کوم چې د الله په خاطر د سوشل میډیا استعمال کوي، ښه یې استعمال کوي، بد یې مه استعمالوئ. لکه څنګه چې نور نړۍ زموږ د خرابوالي لپاره د سوشل میډیا کې مبارزه کوي، موږ باید د خپلو خلکو د ښه والي لپاره، د پوهاوي لپاره، د علم لپاره مبارزه پکښې وکړي، خپل خلک پکښې پوه کړو. د میډیا د یو ښه وسیله ده، تر هر کوره رسېږي او په ډېر کم مصرف باندې تر هر کوره رسېږي. ستا خبره ډېره مننه، خیره مننه. قدرمنونکو، ځانګړی مرکه پر دې پای ته ورسو. ښاغلی مفتي صاحب بشیر احمد النفي چې د خپل ژوند، خپل زده کړو، خپل لاسته راوړنو وړاندې زموږ سره بحث درلودی. په دې تمه چې خپرونه مو خوښ شوي، ته بیا د خدای په امان ښه وخت